دیش په باب به مستر ایخه وی مړ به یم په یو ګلاب به مستر ایخه وی مړ به یم کتر ها مړو من واوري ما به نه خوځوي په خپل حساب به مستر ایخه وی مړ به یم دا ته چې مخ په پټوي ک په لاس راغې را لاستا په ایجاب به مستر ایخه وی مړ به یم کای زما د درد نغمه په کې راپور تکړه ل په دې باب به مستر ایخه وی مړ به یم کمی خپل یو شعر د خلینا د هغې واورې د په خپل کتاب به مې سر ایښې وي مړ به یم ما خو په ډاګه ستا نامه کتاب کې ولیکله د دې هنر زده کولو رالوینې وسکې د خپل کتاب پاڼه مې ولیده کوڅه کې د یار ما ویل اوس په منصور جانه شاعري وکړم.